تشير عبد المرات باركي نوي ابديت راغي جد سب شير عبد المرات تداوي ولي كنا چتا مونته پکاغز ماندي ریکل راکا چتا بیا پنجاب تن راضي شير عبد المرات تو جواب کیو ولي چ جد سب تمال ریکل راکا چ پنجاب تو پاکستان حصہ نه دانو جو بیا پنجاب تن راضم تا اخي نه بعد شير عبد المرات په لاهور هاي کورٹ کې د ميډيا ولا سره خبري وکړلي تاسو دا ویډیو کلیپ وګورئ کنا درا خبري ووري او دا مخ کې شير کې دغه نه پس بیا سو خبري کو پاکستان کے لیے یہ ہم نے تہیا کرنا ہوگا ایک دفعہ کی مار ہے مدت تو یہ اپنی پیٹ سہلاتے رہیں گے یہ وقت گزر جائے گا یہ ٹیسٹنگ ٹائم یہ تکلیف جس کے پاس موبائل ہے یہ ورکر کے لیے ہر وہ ویڈیو بیسوں دفعہ شیئر کرو تاکہ لوگوں کے ذہنوں سے ان کو سن کے خوف نکل جائیں تو کیوں کر آپ مجھے ڈرا سکتے ہیں کیوں کر میرے ذہن سے میری 31 سال کی تعلیم و تربیت نکل سکتی ہے یہ مر تو سکتا ہوں میں کم از کم یہ ایکسیپٹ ہی نہیں کر سکتا ہوں کہ کوئی جبر کے طور پہ ایف آئی آر کے ڈر سے گولی کے ڈر سے میرے ذہن سے یہ نکال دے گا کہ نہیں میں سرنگو ہو جاؤں ہاتھ کھڑا کر دوں وکیل یہ نہیں کر سکتا ہے ہمارے آنے والے بچے جو وکیل بنیں گے وہ 10 سال بعد کیا کوٹ کریں گے کہ پاکستان میں ایسا برا دور آیا تھا تو وکیل سرنگو ہو گئے تھے نہیں ہونا چاہیے دیکھیں ہماری جو خواتین ہیں 5-6 مہینے ان کو ہو گئے ہیں خدیجہ شاہ کو مرڈر کیس میں کوئٹہ میں لے گئے پہلے پشاور یعنی اور جو بدبخت جج ان کا ٹرانزٹ ریمانڈ دیتا ہے اللہ تمہارے خاندان پہ بھی ایسی تباہی لائے جس طرح آپ آمین پھر بار بار خواتین چھوٹتی ہیں ضمانتیں ہوتی ہیں اور جا کے آپ غنڈوں کی طرح ان کو گرفتار کرتے ہیں پھر آپ دیکھیں پنجاب کی قیادت کس طرح کڑی ہے یار یہ بھی پنجاب پنجابی ہے نا 6 ماہ سے کتنے لوگ ٹوٹے کتنے سرنگو اور سر بسجود ہوئے وہ بھائی یہ خواتین جو ہیں جو استقامت کی پہاڑ بنی ہوئی ہیں پنجاب کے لوگوں انہوں نے آپ کا سر فخر سے بلند کیا ہوا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کتن کو تاسو به ویڈیو کلپ کتلې وی شیر عبد المروت چې کوم دې صفا صفا خبرې کړې دي پرون چې کله شیر عبد المروت عدالت کې پیښ شو کنه نو جج صاحب ته دا ویلې چې شیر عبد المروت ته مونږ ته لیکل راکا چې ته په پنجاب ته بیا نه راځي تا مونږ ری ها کو اکه درمن کتن کو شیر عبد المروت ته جواب کې دا ویلې چې جج صاحب ته مال لیکل راکا چې پنجاب د پاکستان حصہ نه ده نو زه بیا نه راځم پنجاب ته جواب ولا په جواب کې ورکو دا غي نه پس بیا میډیا ولا سره خبرې وکړلې اتا صبح دا ویڈیو کلپ کتلې وی صفا صفا خبرې وکړلې شیر عبد المروت دا ویلي چې ما په دې سر باندې هم ولي کنه خو بیا به هم زه پاکستان تحریک انصاف پارٹی ایڈ کوم او زه عمران خان سپورټ کوم وکیلانو سره صفا صفا خبرې وکړلې میډیا والا راغلی وو که درمن کو دونکو شیر عبد المروت پرون نابل پرون په لاهور های کورٹ کې د پنجاب پولیسو گرفتار کړو هغه دا ویلي چې شیر عبد المروت ته جوړ کړی دی ځان سره کسان ناغون کی او په سرکاري بلډنګونو باندې حملو کی نو ځکه موږ دې گرفتار کو او دې موږ سره یو مشر لپاره بندي دغه نه پس چې کوم دی وکیلان روتل صاحبان روډونه بلاک لول په هر څه کې احتجاج وکړو پرون چې دې په های کورٹ کې پیښ شلو شیر عبد المروت نو جس سے بوته خبر وکړل چې ته مونږ لیکل لا کا چې ته پنجاب ته راځي تا و مونږ ری هاګو ا جواب کې تا جواب ورکو دې ورتي ولي چې ته ما ته په کاغذ باندې ولي کا چې پنجاب د پاکستان حصہ نه ده نو زه بیا نه راځم پاکستان کې خو قانون نشته دی جی اته صبح کتلی چې بیګا د شپې 10 بجې سپریم کورٹ کلاو شلو الیکشن کمیشن چې کومه فیصله کړې وکنه چې په 8 فروری باندې به الیکشن کوو دا غینه پس د لاهور های کورٹ ولا فیصله کړې و چې پای کې الیکشن ډېر مشکل وو سپریم کورٹ چې کوم دی بیګا د شپې 10 بجې عدالت ګلاو کوونه او دا فیصله وکړه چې خامخا په 8 فروری باندې تاسو الیکشن کوي یعنی کوم خلکو بچی ویل کنه چې الیکشن نه کیږي حالت خراب دی ملکی او هغه خلک به الیکشن کوي اوس په تختی نو اوس په میدان ته راځي جی عمران خان صاحب چې کوم دی پسای پر کس کې په جیل کې دی او ٹرائل چې کوم دی کله کیږي او کله نه کیږي د دې خلکو پوره پوره کوشش چې موږ د الیکشن نه او تختو نو کله یو بانه او کله بل بانه مولانا فضل الرحمن صاحب په کې دا ویل چې په ملک کې حالات خراب دي او الیکشن چې کوم دی مخکې مرستو شوی دی یو پیر دی بیا رستو شي څه خبره پکې نشته دی هغه دا ویل چې موږ د الیکشن نه تختو نو خو موږ به کمپین نه کوو پیپل پارټي والے به نه کوي یو خبره شوله بل خو امیر وکام پکې یو ډیلاګ ویشتو هغه دا ویل چې په 8 فروری باندې با پټول پاکستان کې وور کیږي موسم به خراب وي پیښور کې مور کیږي مردان کې هم کیږي اسواد کې هم کیږي په دې وجه باندې تاسو الیکشن رستو کوي چې کله دا وور ختم شي نو بیا یو کوي اوس دا خلک نوې نوې باندې کوي او سمې نه خوري ځکه چې آئین دی سپریم کورٹ دی خو بیا هم سپریم کورٹ دغه فیصله کړې ده
او الیکشن کمیشن چکم دے شیڈول اعلان ہم کو اس انشاءاللہ 8 فروری بعد الیکشن دے او چکل خپل اڑ جوی سوچ سمجھ سره چوی داویډو خامخا مخکې شرک دی مهرباني.